قال الله أكبر. ساش والله بچي تا وخت نه بللا دي وخت سمينه ميدو كاونا نه مينينا دوز نه مړه خلک ويته د غازي دی الله أكبر. قال الله أكبر. بس فوریتا چک شو زله مولاله فوریتا می چک کړای زاله هغه سه ټیک ټاک جوړول ته مده دی ټوب کا موبایل